د افغانان د پوهنې وزارت ویلي په هیواد کې د بیسوادې لمنځړلو او د سیواد زګر اجباري کولو ترهی جوړه کړې ده د پوهنې سرپلایتشي وزیر اسد الله نبلخی دا یو شمې پروژو ویل د دغه هیواد شپږ ته سلنه خلک بیسواد دي او د دوی لړلې اتیاسلنې خزیدي چا ورکه وې د سواد زده کړې لپاره د خلکو بسیج کولو طرحه د ولسمشر د دومرستيال په مشر کې د کابینې ایوي کمیټه تصویب کړيده د دې پروګرام پر بنسټ به په هیواد کې د سواد زده کړې نصاب د ملګرو ملتونو د علمی فرهنګي او روزنی سازمان یا یونسکو په مرسته بدل شي او د نوي روزنیس او نوي روزنیس کتابونه به چمتو کړای شي اوس پښتنه داد چې په هیواد کې د بیسواده ختمولو لپاره د غنوي طرحه به څومره اغیزنه دقابل نیوز درنولیدونکو از سلام علیکم زه اسماعیل شاکر يم او تاسو دنن خبرونه ګوره په نن کې پوټولیز ډول په هیواد کې د بیسوادې د لمنځ وړلو پر لارو چارو باسکو پر موضوع دوهقدرمن منمنر ملمنه را سره باسو کړی مدني فعال ماریه تو داخل او د قلم لارې ټولنې مشر ا ته ولا بیسا ستړي مشه وساسب کدا باس لتا سره پېل کم د بیسوادې ختمولو لپاره د پهن وزارت نوې تره به څومره غزم نوي سلامونه تاسو ټولو آه... له لدونكتا... آه... دون کوتا دغه چه... تاریخي ترخي مجدې لو... ډېر ډېر زله لح... د دې ترخي خبر ورکوي اما مهمه دا چې <نصف> دا عملي سي بله عملي جنبا د پاليسي تر اوسه پرچمو دوی وايي چې د شواد د د اموزي یا د دې موینې کوم دي اته ملیونه کسان ته د په هیات کې ذکر ورکړي هغه شواد سي وي دي اما دغه ارکام شته ورکی دا سم نه دي دغه ارکام چې کوم دی وړاندې کړی دغه ارکام سم نه دي دی هغه خپل مسؤلیت رؤسه پری پسام داول نه اغه خپل کوم دغه چوک کار چديو کومه دنده چدي د خبر مسؤلیت چدي هغه پسام داول باندې دی لري دا کړی بل اوس هم دغه طرحه جوړ شوی دی د دې د دې پارا یو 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 ورځه ضرورتي چې دا تطبیق شي او دا د دې نظارت وسی عمزه تطبیق برخه کې وساسه کتا سو یاد وی څمو د وڑان دی په لوګر کې د لوګر چروا کو یو نو وتر هرایسته لوي د غوي تر هداسي و چې یو افغان یو خوانځه دوی ول چې په دغه پیسو باندې دوی اغه خوانځي چې ویجال شوی دی په جوړوي داډمنې چې دغه سينه وتر هي چې پښنيات کې گی تطبیق بمشي یو دغه ترخه دغه هغه خلک د سیمې د محل خلک غواړي چې د شوندي سرمرسته و کی د ټډې یو شی اکدام دی چې زمړ د شوندي سره په دې برخه کې درغونی په برخه کې د نور درسي موادو د غریبو ماشومان سره یو مرسته کې جوړه ده یو شی اکدام دی اما چیرې چې مسؤلیت ته دولت چیرې مسؤلیت تعارف د وزارت ته هغه په سم ډول تر اوسه پرې نه دی تر سره سویغه مسؤلیت هغه مسؤلیتونه څو چې نه دی تر سره کړی یوبرخه دا و چې مثلا رسمي زد کړوې رسمي زد کړوې په رسمي زد کړو کې موږ تر اوسه پرې پاتره غوړو ډېر ول سوالي ما مخکیم په مېس کې ویل ول چې تقریبا شپږ ته ول سوالي د شپږ تر اوسه پرې موږ دوه لسم ټورګي فارق پکې شکی نه لرو مال دا هیوا یو په درې برخه ول سوالي دی چې حالت موږ زد کړو ته لاسرسی نه لري یعنی دولت خپل مارې په غته اکسس نه دی غته رسیدګینې سکولې چې مواد ورسوي مالی مو رسوي مسلکي زد کړو ورسوي تعمیرل ته جوړ کې دغه زدکرټر یعنی رسمي زد کړې دی ورسوي پاته سو دا د سیواد اموزي چي دا هر وخت تر وخت تر خلګي نه چي د زکتور مرحله د زکتور وخت ورسيوي دي دا هغوي ته باید تطبیق سي هغوي ته باید زده کول سي بل او یو مساله چي د لتیرو پنځه لس کلنو رئيس په افغانستان کې د بیسوادې ختمولو لپاره هلي زلي روان دي اقينات وړوي ګره دلتا ما ما درته ولې چې مشه رسميسته کړی هغه چې مسؤلیت دی هغه چې اجباريز د کړې دی هغه په قانون کې هکور کول څه وای دی هغه نه تر سره سوی تر اوسه پری ګوره کا په دغه سړي یوه دونکو چې دولت مو کلاپ ته چې د کړې جبري دی په ټول نړی کې جبري دی په جبر نه تاسو د کړې ورسوي ولی په هغه کې فراغ په صاد د هغه د نه مسؤلیت نه مسؤلیت مسؤلیت نه منل هغه څو چې از موږ ډیر ما شمان ډیر سیم محرومې شوی دروسه پر دې لري خو اندي مجله رو چاغه بي سيواده پات څو ډېر ځوانان مجله رو چي بي سيواده پات څو دا چې دي وايي ما په بل باس کې د ټولو لمړي میش کې ما ویل و چې پینځني میلیونه ماشومان محروم لرو د زده کړې څخه په تیر پینځه لس کلن دوران کې پینځني میلیونه ماشومان تر اوسه پر دې محروم لرو دا چې نن یونیسکو د خبرو کې وزارت معارف مسولیت سو دي خو به دا خپل مسولیت ادا کوي وایي ولې نه دا کیږه د مسولیت او ایوه مسله د تاسو مخ کی اشاره وکړه او د یونسکو پ یونسکو هم دا م... مسله یاد کړې ده چې د لویانو په تد سواد پورکول کې ستونزې شته او په دې برخه کې غفلت شوه ده هدا به د غفلت نه چې کېدلې شي د لویانو په تد سواد پورکول کې هغه مر مو ته موینیت دي د دې خپل مسولیت ګوره د سواد اموځي امونیت د موینیت دي چاوی خپل مسولیت نه یاد کړی دا چې داクター حات کومه دی جوړ کړل د لویان د پاره ګور په افغانستان کې یو لوی ستونزه چې دغه بیکاری ده هغه کسان چې بیسواد پاتسي دی غوي ته مشکارندور د کار په په دوران کې بیا کولای شي مثلا په شاورونه کې د کوکاندار په شاورونه کې مثلا نیبل مستری هغه کارواريان دي کولای شي چې بیا د شپې لیست جذب شي اغوی تاسو د اکروار <مشارك> کلاسې یم که زنه کوم نساب تدریس کیږي د سی ویل شوی دی هغه سچ ارتیا د په غو نساب کې نشته تاسو مشاهده او تاسو ورزونه د ل د غو نساب نه په دغه او د کورس ته د د د د د د بي سي وطن د پارا هغه کسان چې تر وخت ورسيوي دی د غو نساب چي دی د نساب د پد کاپي نه دی دا کوم نساب چي دی ورته مثلا هغه رسمي نساب چي تدریسوي دا کاپي نه دی زکه چې د هغه د سويې مطابق وایي مرتکب څه کوي چې ورته اړتیا ده ني په دغه حساب سره کېدل شي د بیسوادان باسوادکو نه درښنه لکه کوم چې دی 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 دغه تر هجر دغه مخکې رويش په دغه نه ځبند او د نوی تګلارې څخه تر اوسه پرې سم هغه ما کتلی نه لږ په نوی تګلارې کې په دغه د دین حساب څنګه ودی ده منانه تاسو به امره ګرځم ویشاصب تو داخلسه به و مسالات د ان اسکوپ واینا کې چراغ له غدا په کلیوالي سیمو کې د خزو بیسوادۍ د ویل کې چې په کلیوالي سیمو کې تر 20 سلنه پوری خزو بیسواد دي ولی په اوسېمو کې د خزو سواد ته پاملرنه نشته منانه په سر کې د کابل استول تلویزیون د نقطه نساله مون نه کې هلو راندې کومه له څنګه چې تاسو معلومات او مونږ یو د سیم مملکاتو چې د دي دین اندین مو معلوم ده چې اسلام د یو پخې یو مهم ركن هم دغه ده چې nlmpnara hoza farz da obayad zaykri la katanga che da emar khodal shwaym da padiki ka de lwst khalg emar khodal shway aksariyat sadi tashkili aqliyat mirmani tashkili aw de de besawad ka cha hum dira mirmani ke khodal shway da wal shym de chternawisala mirmani besawad de wal che dira mirmani de khar pa nisbat pa kulo ke dira us jwan kai aw ghar tole aksariyat na lwst di دا خوازي خبره ده چې ولې زمونږ خپل د سدودونو او ریواجو نشته دي چې هغه مخنیو دي کې چې یو ميرمنه یا یو د چالوور د چاخورز دکړو ته مخو کې هغه دودونه هم دي بایسکي کېږي دغه خورلور د کورونه و نوزي نو بیا زه هم دا پړه پړه حکومت <متحدث> راټولې چې مونږ د زدکړو په نوم وزارت لرو د ماعرف وزارت تور توایو موینیت د سواد آموزی لرو کومغه په مستقیم په دوی باندې زده کړه نه فعال کوله مونږ ولې د څه تبلیغاتي نوري لارینه غوړکولی ترسو د هغو کلو خلک د ته وهاڅو ترغه خپل خوین دي اجازه ورکې ده چې هغه زده کړې اصلي کی تاسو باور وکړئ چې د دولت هغه مهمه برخه چې موینیت د سواد آموزی جوړي هغه په کلو کې چې تر کوم ځای مالی د لید خپل د سواد آموزی سمفونل لري ولې په سواد آموزی سمفون نشته خوشاغرت په کې کله هم چې آیت راځي هغه موسسات چې بهر د ښونه تنویل کیږي ان مسارف ورکول کیږي دوی ورزي د هغه څخه دا شاګردان خپل سمفونو کې کیني ورته وی آیت راغله ورته چې موږ د دولتي سوابا د موزي سمفونو پوریاړلرو یعنی هغه پایګيري نشته چې نوستل زپ اولس کې د لکټاسو شرک د دونو کې دا او کنه خپل دولت مسولیت ناده کوي ما ول کنه چې په ډیر سمو کې د دونو د مخنیوي کوي چې زمون خوين د مکتب خوينځي ادا موزیسن فونو تا حاضر نشي ولیداس سیمي هم لرو چې االت موږ د ادموزي سمفون لهرو ولیاغت تشدي دلته موږ په حکومت اچول شي ولې دوی د هغه جریانات خپايګرين کي مثال وري چارنه دي نکي ولې ايت نور لګي ولې د تشويق لپاره فضا نه ایجادي ترڅو غمیرمنه يا هغه نارینه دې ته حاضر شيږي وې زده کړه دا مرکزونه مغو خوانځي تورت دي چې وخت د خیالي خوانځي مسله ما دره و نو دا مرکزونه خیالي دا وزيده زکته دي شاهده ز ما ده حکومتي البته دغه مویني سمفون دلې دي چې شاګرد په کې نشته او استاد حاضر د خو شاګرد نشته او استاد هم د زده نه کوي چې دغه کورونو ته لاړ شي ځکه هغه ډار لري دغه منطقونه او اکثره هم چې د موینیت د خوانه کوم آیت را وستې کیږي هغه کی موسسات چې د بهر د خوانه لکه مثال یونیسيار په کې مصارف لري زنې نور د جرمني دغه په دی برخه کې پنګونه شوې ده هغه د همغه سنفونو څخه د شاګردان رويچت کی په هم کې کېنی روایت کار کوي دا د موږ د سم شاګردان د حالت چې هغه په حکومتي برخه پورې هیڅ تړاو نه لري یعنی دا د خپل د دوی دو بې کفایتي خarakې چې دوی په دینه دي دی توانیدلی چې دوی اقلن په دومره کلونو کې سواد عام کړي شي هالو دا چې تاسو راپورونه وګورئ زمونږ هیوا ډیرې پیسې چې د بهرنۍ ټولونو څخه اخلي یعنی ملل متحد څخه اخلي هغه د سواد او د زده کړو په برخه کې د مون په ملیون هاو ډالر آر کال د ټون د دې ټولونو څخه خلاص ترورو ولی بیا هم موږ نتیجه نګورو پس دا به پختونه و شي چې دا پیسې چې دوی شمیرتر شم.. شم نه وی سلن ورسیږي او د سواد نه به برخي دي د دوی راتلون کې څډول لرځوي غوي راتلون کې خو واځي خبره ده چې غوي به سره راتلون کې ولري غوي به څه نسل دي ټولني ته وروزي اکثره مېرمون سرجما په ځاړې کې ښويم بعد پښتانه په هیواد کې د بهراني ټولنو هغې کار چوي کوي کړهوي غویم نه دا کړي زمون خلګیا په دسي هغه عادت کړي دي چې مفت خواره مثال ورته وایي زد کړو کزه په بدل کې تا ته وړه درکم ارغه مواد خوراکي مواد په مقابل کې زړه د تازهږي خو هغه صف اوسو بهرني ټول نه نه وایي تاسو پیسې درکې تاسو تا تا کومه کوي نو زموږ زم اقتصاد به ضعیف د نیشم کول او په نورو مثال سوریه د بل د بل حالتم جګړه روانه ده زه به دوی ته ورسیږم اوس د مونږ افغانان وایي کمواد را کوي مونږ زړه تازهږي د بیرمني د بنیا غلط دا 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 دا. دا مثال زموږ هوات خو حالت معلوم د سيد د جګړو نمک به مونږ چا انداز د زړه مرکز قوي او خوغه په مراکز کې په ولایت کې نو اوس چې د افغانان حالت لږ زه رخصه زمونږ چارواکو په دې باندې سر و نه غرو چې باید تکرار کی بهرانيان هم چې راغلل او غوی د افغانان خلکو ته داسې فکر ورکړو چې دغه مواد واخلو سبق او هغه کوم په دې باندې خلک تشکوول د افغانان خلک د سيادت کې چې وې صورت مواد ورنکه غسیم تم ناظرې ګډې ری حکومت نړیواله چې په ما اوس پسپین سرمانه ډاکټر انجنیر جوړه اورډر اورډر راوړه ز په دې سبق باندې اوس چې د په هن وزارت په هیواد کې د بیسوادې د منځورلو خبره کې او په دې برخه کې د نو وترو مسلې مطرح کی مخکمه د پوښتنه مطرح شوه چې هميشه ترې ودانګي وي له دې تطبیق برخه کې څومره داډایې په م... تاریخ دوی د ملامتیا د پرجزند ملامتینو باندې دا غوازی خبره ده هر وزیر ځانته مشاور لري لیکوال لري هر په یو ورس کې میوتر ه جوړول شي جو ځند ملامتین خلاصول شروع را د میتره د زب پایرا روان کله کې دا کوم ولې دا طرحه تطبیق وړي چې دوی د تاریخ په هم دغه څو کلونو کې په ټولو طرحو کې ناکام ختلې دي او دا طرحه تطبیق لپاره خلک وړي او خلک د سي خلک وړي چې هغه صادقوسيږي زمونږه د حکومتۍ اکثریت چارواکي صادق نه دی اکثرا کچیرته پروژې دی پکې مثال غصب کوي یو نغواړي چې پغس توګه باید هغه مسارف altitude نشي تر سره کیږي نو دا طرح به هم صرف د کاغس په مخې ده, ده عمل کوي او د طرحو د تطبیق په وړاندې خندونه څه دي د طرحو د خندونو په وړاندې د طرحو د تطبیق د خندونو خندونه چې د دې طرحو په وړاندې موجود دي ما په فکر یو خامدغه خپل امنیتی حالت ده زکه چې زموږ په ډېره سیمو کې امنیتی حالت ګډ او ن uh, اتایا استاد نه حاضرې گی مثال مونږ د خارنه و استاد نیسورتوي <applause> مونږ ته په دې اندازه ماج درکو البته زه خپل د سواده مزید پروژې یو دغه کسانو هم چې فعلاً <applause> اوس یې په تطبیق <applause> کوم مونږه استاد ته وای چې مونږ ته په دې اندازه ماج درکو مثال ته د کابل خارنه ارغندي ول وسوالي تله شیغه حاضرې گی ولی وی حالت امنیت سم نه ده زه اعتبار نه لرم نو یو ستونزه دغه امنیت او بل خپله د لوګه هم د ثابت شوه د چې ځنی خلک دومره وګي دی یو د کار پلاته کې دی چې وای زه کار وړن پیدا کوم زه زدکړڅو کوم ماته کار کوي چې زه زدکړی کوم یعنی دا غستونځي دي چې دو دوی هم د دې طرحو مخنیس چې د تطبیق وړنشي او هم خلق ماله تخسب مثلا صاحب لام پښ مرسووی ولایتونو کې خونځي تړلي او د پون وزارت اخته دي چې نوې طرحه جوړوي څه فکر کویا په دغه طرحو کې د خونځي د خلاصون لپاره به هم چوي او دا شونځي د خلاصون لپاره ستونزې نهسته یعنی ستونزه موجوده نه و نهسته مله یو واسه تونز چې موجوده غا فساد دی فساد مخه دیونه سي شونځي به موږ د خلاصیکو مله بشکارات یوای چې مخه د فساد مخه نسني ولې بیانول دلته دغه مسؤل د مسؤلیت چادي مسؤل شو چې د روانځي چې تر لشي وي داسه هدف دا دی چې د نامنه لوږینه دي, دي. دي بلکې د فساد لوی لات فساد تر اوسه پر ګورده د ولسم څو شونځه باندې د ولسم څو شونځه باندې د ولسم څو شونځه په ډیر کې د پی سي داسي استلکی ګوره د خلکو حق دی د ولوس حق دی دلته ولوس پروت دی دلته نفس تا خلکو نفس تا دلته ماشومان به شونځه نه لري اما دغه تشکیل پی سي استلکی جی دغه تشکیل پی سي خلل کیجی دا چینل دی دا چینل وزارت شریک به ریاست ترمدیر تر, تر ولوسالی پر دا دا یو چینل سره شریک دی دا پی سي باسي اما أم حالت ماشومان اف خلک محروم کړی دی نو لارڅه ده له دغه غوره شکاراله لري دا په دې سیمه کې موږ شونځي لرو توه یې امنیت امنیت غواښتي زما امنیت غواښنه زم فساد غواښتي سيد ستاسو امنیت په دې سره مونږ غواښتي راځه ده همدې سیمه ماشومان ته په مرکز کې په هر ځای په مرکز کې لري ده... ده... او تر جوړ په همدغه په همدغه مسری پون یعنی انکه شافي بودي چې همدغه څه غواړي نو اوس چې دغه کیسه ودی دغه بودي چې باندې چې مسری فیجی روان دي لګشت یو څه مفسده کړي اخلي همدغه راو اخلي په دغه لار باندې مسله دغه خبر له پښتا سوای ولس څومره غک پورته کړي د په دې برخه کې ولس ګور ولس په جگړه کې کېردی ولس ته مالیه پکړه سره مخته ته په دې چې زمرده هیواد مالیه پکړه سپېټل نه دی شپیا ته سره هیوادمه او هیوادوالم د مالیه څخه لاندې یان د پکر څخه لاندې ژوند کوي هغه یو 1 ډالر اېدنه لري هغه په دغه حالات کې دي چې څه ژوندۍ پاتسمه دغه اولاد پکې چې دومره دي ژوندۍ پاتې دي ژوند نور دغه مسایل چې مثلا تعلیم دی صحت دی بیرغونه د ژوند نور امکانات دي هغه ټول چې پاتې دي ولسته دلته مسؤلیت ګوره په دغه ټولونو په دغه هیوادونو کې د عام خدمات مسولیت دولت دی دا ماخه د مات مسؤل دی چې د خلاص په نامه باندې راځي دنیا یو ورکیوي مسؤل کسان وي هغه مسؤل دی هغه به تر لاس ونیول شي دلتا یو بار خداده چې دلته مدني ټولین ټول طولي مسؤل دی چې دا دی جهارپورټ کې رامنې د رامنې بل مسولیت دی دا ولسیجرګې د استاد دي ټوله مسولیت یې هغه خپل ټوله نو دغه مسله چې په سوېلی ولایتونو کې خونزي بندي او لاهم په دې برخه کې ستونزې شته هغه کې پردکړه ده تریو اندازې پر ما خپل بردکړې نور ټوله نظر بردکړې ولی په دولت کې دغه چکردي موفسې دي کړې دي چا ولې ماته د مرستې سره دغه مسله چې له حکومتي چارواکو سره د پهنه وزارت سره پر مخ وي ولې د دیغو جواب تاسو ته سده یو عاشق یو اوس کار جواب چې ما ته ویل دي وای موږ د فساد مخه نسونیوالې چې د فساد مخه نسينيوالې کنټرول نسې کولې نظارت نسې کولې مديريت نسې کولې نو فساد خو بجاری تر آباد بجاری دلته خوده مافیا نه غواړي چې دغه خلاص بردارسی یعنی د خلاص نو اخلي دغه ځکه د تموت پیسې روانې دي دلتا څوک سانپکش دخل دي زه ښه راویم دلتا ریاست دلتا ولایت دلتا کومنداني دلته قومي او د قومي مشرانو په نامه باندې دلته یو شمیر جورنالისტان داغه سي دخل چې مسره هغه جګنه پورته کوي یو مسولياتي ول جګنه پورته کوي دې مسؤلتي او نو ویسا چې په دحلارو تراشو چې کله د دومر خندونو یاد دمر چیلنجونو ترمنز د بيس تر د په افغانستان کې د سيواد مساله دا چرول شوې ده چې په په هيواد کې بي سيواد له منځه لاړش بې سوادي په دغه کوم باندې په زیپ مديرک باندې هیڅ وخت مشخص پښنیادو نه مسدی په بده مشخص پښنیاد موده اولن د پاسات مخنیوي غواړ په جدي ډول باندې او کوي نظارت خبره د معرف غواړو پر وزارت ماري پاندی بل یو داسې اداره انچارجی اداره چې د حقیقت پر کنټرول وکړي چې د استاد دکړي موثری وي یو موثریه ته اړیز معلوماتي پغسیم کی تر اوسه پر هیڅ اړیز نه لري پغسیموک که رما درته ول شپټه غوول وسوالي چې محرومي دی د ولسم تاریخ نه ولري مسؤلیت څوک دي مسؤل مرابطه ورګاند وزارت چې تاریخ پک شي کې نه لري ګورہ څو نمونه در کوم کندهار هلمن روزګان زابل پکتیکا غزنی نورستان د پکتیاو برخه نیمروز پرا او بدغي سياسيما دا هغه سیمې دي چې ښکارا معلوم دي چې ټول معلومات دي چې دلته باندې شونځي لرو دلته محرومي ول وسوالی لرو محرومي سیمه درو هیت پاره غنلرو هیت شونځینلرو په داسونو سوالیو کې چې زه زه ایت شونځینلرم او تشکیل مهمه کوم کار دي تشکیل هم نه لرم یعنی په دغه موجوده تشکیل کې هم په ساده موجود دی دغه تشکیل چې دی ورکرې په هغه کم تشکیل کې د وی خوا چیز د دکمو تووازینه نه دی د بلخ ما مالی فساد ملته نه مله نه اساس ا غله تو داخله کا تاسو هم په لار سره خبرو کي یو مسله دا چې تسول دل د بیسوادانو کښ په هیواد کې شپېته سره نه او په دې شپېته سره نه کاتیا سره نه خزي دي څړول بیسوادی ختمو شي د بیسوادی ختمولو لپاره یاو هوټ موږ ایم د چ باید موږ ټول یې واښمنو او کوڅه په دې په دې دې لارو به موږ مخکېزو بل اخر به خپل هدف ته رسیګو از مونږه حکومت کوم غورو په دغه رقمالت چې فعلاً په حکومت کې روان ده موږ نه تنه چې د بیسوادي د منځن شوړ له موږ نور استونزې هم پراته موږ کیو ګورو ګورئ د ماعرف وزارت یو مهمه وزارت ده هم زمنګ د دوه مشرانو ترمنځ وی شل شوه ده د ته وزیر په اسانه نشي تاینېدلای باید چې وزیر ته تاینېږي باید په یو ډلې پورې تړاولري نو کله چې هغه د سټالو سیږي چې هتاغه وزیر سمز دکړي ونه لری د مونږ د ماعرف په سر کې چې خپل یو بیسواد وزیر شي یو یو د سوتو وزیر شي چې غ خپل دولسم ویلې یو غو د سواد په اړه کار وکړي تاسو ګورئ د منګ غوختنه د ولسمشر او د دوهم کس چې اجراي رسیدغه نه دغه د چتا شامل د خپل شخصي سنځي حل کوي او د سي وزير د وزارت تعاريفي کوي چې په بل اخر د فساد او د برخونه پاکي اقل اندازمنو کې چې زه د ولستکار کوم په بل اخر په کار پیلو کې تاسو ورشي زمنګ ولایت ته ګورئ زه خپل د کوم ولسوالي چې مل تکونځي ټول تړل شوې دي اس د جون خوځي خوښش د علاقانو خوځي منشر هغه سیمه نه عام نه ده استاد مش استاد مش ورکول کېږي استاد نشته د استاد د دغه مکتب د ټول کسانو مشتاوی لګي خو خونځه تاړل شوی د د پختنه د د نظارت نشته نو زم ما جدي غختنه د خلګونم دا چې خلک تاسو دا وطن جوړول غاړینولې په دې برخه کې تاسو کار اوس د ولسی جرګې هم د پهنه وزیر سلبه صلاحيت کړه د حکومت لامټینګار کوي وزیران خپل کار تیدامه ور کوي مطمئنی چې د غستونزه د پشناټ چې تاسو کوي بلخره د عمل جامه به وغانډو خو زموږ عمرزه خو چې تر تل... کوټر کومه حدا پورې ګورم کوم وزیر رانځي اوس سلپسلايت شوي دی غو هو سمزي په خپل دند باندې خو زمونږ غوختنه هم ده جدی ته نور د پایتکه کې ده دا ځیني وزارتونه چې د هواد راتلون کې جوړي په غیبه باندې معموله م کوي لکه د پهنه وزارت شو د تحصیلات علي وزارت په دغه کې لګ جدی وسېږي زکه زمونګه هواد راتلون کې دمدغه خل دندغه نسل پلاس کې د چنندې تبعي سره مقامګه خصوصا د پښتونوسیمه لکه قصدن چې په ځان کې خکیلوي او قصد نه هغه نسل وهل کیږي د منځ وړل کیږي د بیسوادي او د فقر سره مخامخ کو مودان چې راغل په موضوع را سره باسوک مهرباني وخت ډیر کم لرو ماريب پد غيري سياسي ماريب موجغواړو ماريب بيد د ډلو ټپلوشکار نسي او د هغو سیمه د پار نه ام نو سیمه د پار بي عدالتي او محروميتونو له منځه وړل کور مودان ګرانو د وګړو تاسو <applause> ديره مننه چې تر دې د مو زموږ ملتيا کوله تر بیا مو الله وملشل